په قطر کې د خبرو بهیر د وخت له لاسه ورکول دي او حکومتي پلاوی باید د نیواکې په ډول له دې خبرو راوګرځي. خو ځینې سیاسي څیرې بیا وایي د دې ستونزو د هوارۍ لپاره باید یو درېمګړی ډله رامنځته او دا ستونزه هواره کړي. که افغانستان کې سوله را نشي، دا اور په افغانستان کې محدود نه پاتې کیږي. په هیواد کې د جګړې له ډیرک سره په دوحه کې د اختلافاتو ډیرښت د هغه سولیزو خبرو په تړاو چې له 15 ورځو یې ډیره موده ونیوله او اوس دوهم ځل لپاره له ستونزو سره مخ دي. په ظاهري ډول دواړه اړخونه له خپلو غوښتنو نه دي تیر شوي، په ځانګړې توګه د مخامخ خبرو د څرنګوالي په هکله. له دې سره د دولتي مرکزي پلاوي څلور غړي کابل ته راغلي او ویل کیږي چې دوی به ډیر ژر بیرته قطر ته لاړ شي. مذاکرات کول به بنبست رسیده، بالاخره به یک نتیجه خوب مثبت به مردم افغانستان داشته باشه. در غیر از اوش ما میبینیم که مذاکرات هم روان است، جنگ هم در زیادتر ولایت ما متاسفانه جریان داره. سایر اعضای محترم هیئت، جمع همکارای عزیز تکنیکی ما در دوحه تشریف دارند و هیچ گونه سکتگی در روند مذاکرات به وجود نخواهد آمد. خو په کابل کې ډیرای په دې آن دی چې د اوسنیو ستونزو هوارول د درېمګړي پرته ستونزمن او حتی ناشونی دي. ځینې بیا لیږدونکی حکومت د دې ستونزې د هوارۍ په ګټه بولي، هغه حکومت چې د ټولو په ګډون او د اوربند او جګړې پای ته رسېدو تر سیوري لاندې رامنځته شي. چې راځئ اوس افغانستان یو همشمول حکومت ته ضرورت دی چې ټول پکې ځان وویني. رښتیا موږ د سولې طرف ته لاړ شو، رښتیا موږ وکولی شو په اطمینان سره آتش‌بس طرف لاړ شو. به حملات خود پایان بدهند و به صدای صلح گوش داده و خواستها و شرایط خود را از نه از طریق میله تفنگ بلکه از طریق گفتگو و اقناع همدیگر به کرسی بنشانند. لدی سره د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي تر څو چې طالبان اوربند ته غاړه کینګدي د قطر خبرې به بې ګټې وي. دلته په مشرانو جرګه کې سناتوران بیا وایي دولتي مرکزي پلاوی باید د نیوکې له مخې له قطر هېواده راوګرځي، ځکه چې دا د طالبانو له لوري د وخت له لاسه ورکول دي. که اگر آتشبس کلی صورت نمیگیره از طرف هر دو جناح این مجلس تر گوین الا که اینا یک کم نرمش به از خود نشان بدن گروه طالبا که تا توافقات خود به شکل عیار بسازن که یک پیشرت از یا آتشبس باشه. بل لور ته بیا عام هیوادوال چې په قطر کې د بین الافغانی خبرو ته د هیلو سترګې نیولې په دې وروستیو کې له دې بهیره هم ناهیلې شوي دي. زمونږ همکار په دې حکله له ښاغلي پاڅون سره لنډ بس کړی چې ستاسو پام ورته راګرځوم. تاسو ولیدل چې د افغانستان و د افغانستان حکومت و او د طالبانو حکومت یا امارات د سولې خبرې پیل کړي دي. دا سولې ډېر په ځنډ روانه ده. اصلا خبره ده نه د افغان حکومت په لاس کې ده او نه هم د طالبانو په لاس کې ده. دا دواړه د امریکا سره چې کوم توافق شوی دی، هسته واک د امریکایانو سره دی چې امریکایانو په خوښه باندې هغه ټاکنې یا هغه مذاکرات پیل شوي دي. اوس د مذاکراتو چې افغان پلاوی ورغلي دي، هغه پلاوی هڅه وکړل چې په دې اوربند کې یا آتشبس باندې بحث وسي، خو په متاسفانه دې کې کومه مثبته نتیجه موږ نه دي لیدلې. تقریبا 13 میاشتې د امریکایانو سره مذاکرات وسول، هم په جګړې کې کم تغیرات نغلی او اوس تقریبا 30 ورځې زیاته افغان حکومت سره کېږي دې کوم جګړې تغیرات نه دي راغلی. امریکا ټاکنې روانې دي خو جګړې په افغانستان کې زور اخیستی دي. د امریکا د منافعو لپاره، د امریکا د ګټو لپاره هر ورځ موږ افغانان زرګونو یا سلګونو افغانان قرباني ورکوو. متاسفانه په دې برخې کې افغان سیاستوال یا افغان حکومت خپل مثبت ګام پورته کړی دی. په دې کې چې طالب اړخ اج بس جګړې کې ښکیل دي، دوی هغه لکه څنګه چې دوی خپل دریز غوره کړی دی د افغان حکومت په اړوند باندې، هغه هیڅکله افغانانو ته منل وړ نه دی. تاسو ولیدل چې د مصر علماو
او د قطر علماء او بنگلاديش علماء او هغه اسلامي مملکتو ټول د فتوا ورکړل چې په افغانستان کې جګړه ناروا ده، نه باید دغه جګړه تکرار شي. خو دلته داسې معلومیږي چې نن هر څه جګړه د قدرت په سر باندې ده، هر چا جګړه د خپل ګټو پسې ګرځي. نه باید دغه یو جګړې کې او سرنګونه جګړه ده چې موږ پښکې دخیل وسو. تاسو ولیدل چې په تخار کې هم دغه بریدونه کېږي، په نیمروز کې هم کېږي، په هلمند کې دا یو ونی زیاته کېږي چې موږ جګړې کې ښکېلو. ته دې دغه مذاکراتو ګټه څه ده تر اوسه؟ بس لویش ورځې کې موږ ونه تولیدلو چې اقل لاست پیسه په جګړې کې تغرات راولو، خو همه جګړې زور اخیستې دي. بلاخره سرنوشت دې خبرو ته راورسېدی چې افغان فلاوی برته راستانه سي افغانستان ته. د دې وسا غاستې مخه یا موضوع تر رسنیو سره نه ده شریک سوی، مشتم د سکر معلومات نسته چې آیا دلیل چی شې دی چې دوی څنګه راغلي دي. خو ټولنیز رسنیو په برخه کې چې مثلا هغه معلوماتونه چې لاسته راغلي دي، په دې کې مثلا افغان حکومت په خوښه وای راغلي دي، شاید په دې کې د افغان حکومت نورې تاری دوی ته ورکي مطابق هغه طرز عمل دوی مختلف وړي. خله پاسون تاسو په خپل خبرو کې دا ونه وکړه چې ګواکې خپل امریکا نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، اما امریکا ویلي دي چې دغه مذاکرات بین الافغاني دي او ټول واکې افغان حکومت ته ورکړي. دوی ویلي چې دغه مذاکرات دغه بهیر به دوی پیاوړی کوي، همکاري به کوي، اما په مخه مختوګه دوی په ښکیل نه دي او ټول که افغان حکومت تصبر لري. تاسو ولې په ظاهر کې خو هر څه ښکارا دي، خو باطن کې مشغور، باطن کې وګورو چې څنګه فیصله کیږي. باطن کې خلیزات سفرونه هر ورځ په افغانستان کې زیات دي، خو موږ په هغه خلیزات په سفرو باندې یا خلیزات په خبرو باندې افغانان دونه ډاډمن نه دي. ولې چې کدونه دومره ډاډمن وای چې په دغه تلس میاشت کې چې دوی ته طالبان سره خبري وکړلې، خو هیڅ تغیرات په جګړه کې رانغلي. اوس چې یو سلبیش ورځ یې تقریبا یو نیم میاشت کېږي چې افغان حکومت وو د طالبانو منځ کې مذاکرات فیل دي، په دې کې هیڅ نتیجه نسته. دلته د امریکا ګټې هغه موږ خوندې کړې، امریکا ګټ هغه خوندې دي چې امریکا ټاکنې روانې دي. جو بایدن هغه یو بل نظر لري او ترامپ بل نظر لري. ترامپ همیشه خپل په سرګندونو کې خپل په ویناوي کې وایي چې زه د افغانستان خپل کوه باسم. دا یو فشار دی په افغان حکومت باندې راوړي یا په طالبانو باندې. طالبان ته داسې اعتماد ورکوي چې ما ګویا زستاسي کم طرز عمل چې موږ تاسو منځ کې سوي دي هغه طرز عمل باندې ورشي کوي، یعنی هغه برتنه عملي کوي. امریکا لري نه دا کملیکړې وای مثلا سپارلس میاشت دی وای چې موږ د طالبان سره خبرې کړې. اما خغل پاسو دلته یو بل خبره ده، لکه راهیزه چې په دوحه کې د افغان سره مذاکرات پیل شوې دي، د هیواد په ګډ ګډ کې جنگ جګړې زیات شوې، تاو تاریخ ولې زیات شوې. تاسو هم یادونه وکړه ته خار په خام، تاسو یادونه وکړه حتی د هلمند په کې ورته ګورو چې ډېر یو لوی بشري ناورین حالت رامنځته شو، په زورګونو کورنۍ حالت کډوالې شولې. څه فکر کوئ ولې طالبان په داسې حساس شرایطو کې خپل برون ته زور ورکوي؟ آیا طالبان په سولې مذاکراتو کې د امتیاز په لټه کې دي چې امتیاز ترلاسه کړي او کنه؟ د پردې تر شا نورې خبرې شته. دلته دوه نظر دي، یو خو امریکا ټاکنې روانې دي، څنګه کولای شي د افغان حکومت فشار لاندې راولي چې خپل کمی ګټ دی هغه د جګړې د لارې خپل راخپل کی. بل هغه ګټ دی چې دوی ته غواړي چې جګړې د لارې مخته بار چې خپل زور آزمایي وشوي افغانان ته چې موږ زور لرو کا موږ سره هغه کز موږ کوم ماده چې ته امریکایانو سره کړی دی که توافق په ماده باندې کیږي خو را سره وسی کني موږ خپل جګړې ته دوام ورکو. ام دا جګړه ته دنه ته دی په ګټه ده، نه ته افغان حکومت په ګټه ده. په دې کې څوک مري، نه پاکستاني مري، نه امریکایي مري، ټول تلفات افغانان دي. کته یلمندې مور کونډه کیږي، کته تاخاری مور کونډه کیږي، کته نیمروز مور کونډه کیږي. ام ته دې خورې بچان دي، ام دې خورې کې روزل شوی دي، ام ته دې خورې دفاع لپاره دوی هغه توفک اخیستې ورجه ده چول دي. دا خپل نفقې په خاطر باندې د پدې مان نه ده چې دوی بنهن دوی په خپل ورور وژنته نور هم ادامه ورکي. په دې خاطر باندې خپل امتیاز راوړي، خپل ته نور یو ودول ګټې خوندي کی. دا ګټه نه لري. زه هم طالبان ته راځي رښتیا کاوه حکومت تاسو ته خپل دریز روشانه کړي دي مطابق هغه یو داسې لار غوړه کوي چې نو افغان حکومت پکې ځان وویني، نه تاسو ځان وویني، دلته ګټه افغانان وویني. رئیس جمهور ګوره، رئیس جمهور سولې تجمن دغه وایي تاسو سولې راسي چې شراتولونکي لپاره موږ داخلي جګړې کې بیا ښکېل نه شو. تاسو ولې موږ په یو هاویا کال کې دغه د همدغه د ډاکټر رجب د حکومت سره همدغه سولې مذاکرات پیل شوی و چې نتیجه ورنه کړل؟ بل اخره افغانان هغه حکومت پرې دی ډاکټر نجیب ورته ولاړ ملل متحد دفتر کې پناه واخیستل، خو همدغه مجاهدینو به داخلي جګړه پیل کړل. په شیرپور کې یو حکومت وو، په افشار کې بل حکومت وو، خو حکومت خپل پاسون چې د با سخه هم وړاندل نه شو. د روسي پښتنې په توګه څه فکر کوي اوسنۍ حالات په کتلو سره؟
یو لوري په هیواد کې جنگ جګړې له بل لوري لا تر اوسه په دوحه کې د سولې مذاکرات برخلیک لا نه دی څرګند. فکر کوئ چې موږ کوم لوري ته روان دي؟ څومره هیله شته چې سوله رامنځته شي او دغه مذاکرات ښې پایله ځان سره ولري؟ که دغه اوسنۍ لار تعقیبو دا لار مو ټوله غلطه ده. دا یو بدبختي لوري ته روان یو. دلته د امریکا ګونګ سیاست دی. امریکا سیاست خپل هغه مخې ته حکومت په افغان حکومت په اړوند باندې نظر روښانه کړي. خپل ټاکنې موضوع ټولې ګونګې دي. د امریکا ټول منافع یا ستراتیژیک مخې چې دي په افغانستان کې دي، دلته افغانستان په جګړې کې شکل کړی دی. امریکا خپل ټاکنې په امریکا کې کوي، خو دلته داخل په جګړې کې افغانان دي. خو افغانان ته پکار ده چې د نور د فردو سیاستو لپاره یا د پردیو ګټو لپاره خپل ورور قرباني نه کړي. راس یو حال مذاکرات ته ورسېږي چې ورباندې تر څو چې ورباندې سوي نه مذاکرات ګټه نه کوي موږ لپاره.